بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم تمه ده چې روغ او جوړ به یاست د شمشاد او خلق خپرونه ګورئ په دغه خپرونه کې موږ هڅه کوو چې ستاسې پوښتنې د مسؤولو چارواکو تر غوږو مخامخ ورسوو او تاسو ته یې جواب ترلاسه کړو په نننۍ خپرونه کې راسره د ښار جوړونې وزارت ویان حشمت الله ناصري میلمه دی له ده سره به د دغه وزارت د مسؤلیتونو کارونو پلانونو او ستونزو په تړاو بحث ولرو تاسې هم کولی شئ چې په دغه خپرونه کې برخه والی او خپلې ستونزې شریکې کړي ناصري صاحب په خیر راغلی ستړي مشې خپرونې ته لومړی راته د ښار جوړونې وزارت د مسؤلیتونو په تړاو باندې لږ وغږېږئ هیوادمال صاحب سلامونه تاسو ته او ټولو هیوادوال ته سلامونه ونې کې هیله وړاندې کوم ډېره زیاته مننه کوم تاسو د ښه پروګرام نه د ښار جوړولو او ځمکو وزارت د حکومت په چوکاټ کې د جلال محمد رئیس صاحب جمهور د فرمان په اساس باندې یو نوی را جوړ شوی وزارت دی څه پخوا یعنې د ځمکو تنظیم چارو یوه اداره وه د اراضي اداره وه او دغسې د ښار جوړولو او مسکن وزارت موجود و څه د رئیس صاحب جمهور د فرمان په اساس باندې دا دواړه مدغم سوه او د ښار جوړولو او ځمکو وزارت په نامه باندې اوس دا وزارت یادیږي دا وزارت په ټوله کې 15 مشخص وظایف لري په دې وظایفو کې یو د ښاري یا ملي پلان گزاری یو مسولیت ده چې موږ ټول ښارونو ښارګوټو د یعنی ښاري پراختیا لپاره موږ پلانونه او برنامه را جوړو دویمه برخه ده د مسکن برخه ده چې موږ د خلکو او هیوادوالو لپاره د مسکن د برابرولو په برخه کې کار کوو دریمه برخه ده د ساختماني برخه ده چې موږ د ساختماني پروژو په تطبیق سره غواړو چې لازم اسانتیاو په هیواد په ګوټ ګوټ کې رامنځته سي څلورمه برخه ده د ځمکوالۍ چارو تنظیم برخه ده چې موږ د ځمکو چارو د تنظیم له لارې نه کوشش کوو ټول ګټو پروژو ته تطبیق لپاره لاره هواره کوو پنځمه برخه ده د املاکو مدیریت ده دولتي املاکو مدیریت ده چې د دې سره موږ غواړو چې پانګونې ته زمینه برابره سي کاري فرصتونه را برابر سي او ملي عواید را رسي همدا مهال تاسې پر څه بوخت یاستئ پر پالیسۍ جوړونه لاس لاندې پروژې مو څه دي لاس لاندې کارونه مو څه دي د ځمکوالو چارو په برخه کې له نیکه مرغه موږ 65 حقوقي 65 موږ ډېر ښه ایښی ده یعنې ټول اوس موږ د 50 راتلونکو کلونو لپاره موږ پوهیږو چې د ځمکوالۍ چارو په برخه کې موږ څه کارونه او څه فعالیتونه باید ترسره کړو یو واضح لیدلوری د ځمکوالۍ چارو په برخه کې رامنځته سوی ده اوس د ښار جوړولو او ځمکو وزارت رهبري په ځانګړې توګه شخص محترم جواد پیکار صاحب موږ وزیر ده هغه د ټولو اړوند ښکېلو همکارانو سره په ګډه په نوې طرحو پالیسیګانو ستراتیژیانو د قوانینو په تعدیل او هغه حقوقي بنسټ په جوړولو باندې موږ بوخت یو تر څو یو قوي اساس رامنځته سي چې موږ په راتلونکي کې اوسه کولای د ښاري پراختیا په برخه کې او د ښاري پلان ګزاري په برخه کې موږ اوسه کولای یو قوي حقوقي او تخنیکي اساس سره ولرو دغه په اساس باندې موږ خپل پروګرامونه او پروژې پلي کړو په اوس کې غټه ستونزه دا ده چې د جوړو شوو ښارګوټو په تړاو باندې شکایت دا ده چې معیاري نه دي په دې تړاو باندې د ښار جوړونې وزارت پلان څه دی اصلاحي پلان چې دا څه ډول برابرې بیرته کوم ښارګوټي څه د ښار جوړولو او ځمکو وزارت له طریقه جوړ شوي دي ټول معیاري دي یعنې ټول هغه انجینري او مهندسي معیارونه څه په یو ښارګوټي کې خصوصا په ساخت ساز کې باید په نظر کې ونیول سي موږ ټول په نظر کې نیولي دي او هغه په معیاري شکل باندې را جوړ دي او څه توزیع شوی دی او څه د توزیع په ترشل کې دي ځینې ښارګوټي دي یعنې د موږ د معلوماتو په اساس باندې د 155 ښارګوټي دي په ټول افغانستان کې څه هم حقوقي ستونزې لري او ځینې برخو کې د تخنیکي ستونزې هم لري نو د تخنیکي او حقوقي ستونزو د حل لپاره د ښار جوړولو او ځمکو وزارت رهبري هیئت اوس په یو نوې طرحې باندې کار شروع کړی ده تر څو دغه ناورین ته د پای ټکی کېښودل سي او هغه حقوقي ستونزې څه په ښارګوټي کې څه غیر قانوني ښارګوټي موږ دوته وایو دغه د حل لپاره موږ یوه پالیسي را جوړه کړې ده چې په پرانا کې به موږ کوشش دا کوو چې د ښارګوټو هغه حقوقي مشکلات حمل کړو او د اصلاحي پلانونو په ترسره کولو سره جوړولو سره او د دوه په تطبیق سره موږ غواړو چې لازم تخنیکي سهولتونه او تخنیکي اسانتیاوې په د ښارګوټ کې رامنځته شي هغه حقوقي ستونزې څه شوې دي حقوقي ستونزې په ډېره کې یعنې یا دا د څه په غصب شوي ځمکو باندې دا ښارګوټي را جوړ دي یا دا د څه ښارګوټي کله څه یوه نقشه ورته ویزه شوې ده اضافه جریبي یې کړې ده یعنې خپل د حدود نه دوی تېر شوي دي دولت ځمکه تر ولکۍ لاندې راوستې دي او یعنې زیاته ځمکه اخیستې ده د پلان په مطابق باندې نو د دې د حل لپاره موږ اوس په مشخصه طرحه باندې د جلال احمد رئیس صاحب جمهور د لارښوونې په اساس باندې کار کوو تر څو دغه مشکل حل کړو په کابل جلال آباد او دغه ډول ځینې نور لوی ښارونو کې بیا اندېښنه دا ده او ستونزې دا دي چې هلته د خلکو ګڼه ګوڼه بیخي زیاته ده
او چاپیریال مناسب نه ده. دلته د خار جوړونې په برخه کې هغه نیمګړتیاوې څه دي؟ د یو منظم پلان نشتون، یعنی د یو منظم استراتیژي او تګلاره نشتون د دې سبب سوی دی چې یعنی په بیراویا شکل باندې نفوس په ښاري سیمو کې زیات سي او ساخت اساس په غیر معیاري شکل باندې ترسره سي. نو تر ټولو ښه خبره دا ده چې د کابل ښار لپاره د یو امریکایي کمپنۍ ده چې ساساکي نومیږي او ځینې افغاني متخصصه کمپنۍ په مرسته باندې د ښار جوړولو او ځمکو وزارت په دې باندې وتوانېده چې د کابل ښار لپاره موږ چارچوب طراحي شهري را جوړ کړو، یعنی یو ډي اف په باندې بباس کوو. یو اړیکه هم دا اوس لرو چې وایخلو. سلام، په خیر راغلی، نوم مو واخلئ، له کومه ځای مو اړیکه نیولې؟ ښه، اړیکه کته شوه. درنو دوستانو، تاسو کولی شئ موږ سره پر 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس شماره باندې اړیکه ونیسئ او د ښار جوړونې په تړاو باندې خپلې ستونزې او شکایتونه د مسؤول چارواکو ته ورسوئ. همدا شېبه راسره د ښار جوړونې وزارت ویان حشمت الله ناصري په خپرونه کې دی. ناصري صاحب، هغه کمپنۍ چې د ښار جوړونه باندې کار کوي، تاسو یادونه کوله په کابل ساساکي یوه ډېره معتبره کمپنۍ ده، امریکایي کمپنۍ ده چې دا په ښاري پلانونو په جوړولو کې، یعنی د دوی هغه لویو ستراتیژیانو په جوړولو کې دوی یعنی لوی لاس لري او ډېر موافقه تجربې هم لري. د جلال احمد رئیس صاحب جمهور د هدایت سره سم موږ دوه سره کار شروع کړی د کابل لپاره یو ډی اف یا د چارچوب طراحي شهر یا شهري دغسې یو پلان را جوړ سوی ده. هغه پخوا د معاصر پلان په نامه باندې یادېده، اوس په دغسې یو اصلاحي پلان باندې راغلی ده چې په دې کې یعنی اقتصادي، ټولنیز، اجتماعي، د ښاري پراختیا په برخه کې ټول هغه مسایل په نظر کې نیول سوي دي چې څه کارونه باید ترسره سي. او د دې نه علاوه د جلال آباد، هرات، بلخ، هرات او د خوست لپاره هم دغسې پلانونه په پام کې دي، یعنی هغه مساوده را جوړه سوې ده او ډېر زر به دا پلانونه هم تخنیکي ارزونې نه وروسته جلال احمد رئیس صاحب جمهور ته وړاندې سي او پس هغې نه څه غودي منظور کړه دا به مری ول اجرا کېږي. یعنی د دغه پلانونو نشتون سبب د دې سوی ده چې ښاري پراختیا په منظم شکل باندې ترسره نه سي او دغه پلانونه کومک کوي چې پس د هغې نه ښاري پراختیا په هغه اساسي شکل باندې او د ځمکې نه په سمه او معقوله توګه استفاده په دې پلانونو کې په واضح شکل باندې راغلې ده. یو اړیکه همدا شېبه لرو. وبایخلو، سلام، له کومه ځایه؟ هلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه، نوم واخلئ، له کومه ځایه مو اړیکه کړې؟ شفیولا یم، د کردیو نه خبرې کوم. شفیولا جانه، په خیر راغلئ. مهرباني مهرباني ژوندی دي. د دې لپاره چې تاسو وخت ځای نه کوم او دا وایم چې په موږ پوښتنه داسې دی چې دغه د خیرخواه مارکیټ وسوځي دی که نه؟ بیرته کوم پلان څه خبره مبره دی چې شته که نشته؟ او په دغه جاده کې د نورو مارکیټونو په ارتباط کوم پلان دی لري که نه؟ د مارکیټ د بیا جوړونې په تړاو باندې چې سوځېدلې؟ هو، د مارکیټ د بیا جوړونې په تړاو. مننه. ښه، ناصري صاحب، د دغه ملګري په ځینو ځایونو کې دغه مارکیټونه سوځي، په کابل کې هم چې دی ځای ځای، او دغه راز د مارکیټونو په تړاو دوی ویل، د دې لپاره پلان څه دی او دغه ډول پیښې چې رامنځته شي په دې تړاو تاسې کومه طرحه څه لري؟ د خیرخواه مارکیټ کومه ناورین څه دلته ترسره سه، دا مارکیټ وسوځېده، زیاتره یې موږ هېوادوال په دې کې متضرر سوه. د جلال احمد رئیس صاحب جمهور په هدایت په اساس باندې موږ کار شروع کړی ده. یعنی د دې کې دوه مسلې دي، یو موقته اجازه ده چې باید دغه دوکانداران ته ورکړل سي تر څو دوی خپل کاروبار او روزګار بیرته شروع کړي، او دویم دا ده چې یو منظم بیرته یو تعمیر یا کمپلیکس د دوی لپاره را جوړ سي تر څو دوی وسې کوله بیرته په عصري شکل باندې خپل دوکانونه را جوړ کړي او د برخه کې دوی بیرته خپل سوداګریزو فعالیتو ته دوی دوام ورکړي. په دې برخه کې نیک مرغه ډیزاین، ابتدایي ډیزاین څنګه د دې مارکیټ د جوړولو لپاره کړی هغه چمتو سوی ده. پس له تخنیکي ارزونې نه نو دا ډیزاین به فاینل کیږي، خلاصیږي، او دا به نو د تطبیق لړۍ به شروع کیږي. بله برخه دا ده چې د ښار جوړولو او ځمکو وزارت شخص وزیر د مارکیټ د ټولو استازو سره په دوار وار دو سره وکتل، د دوی ستونزې واورېدلې او د موقت اجازې په اړه باندې هم ځینې لارښوونې وې چې دا یې مربوطه ریاستو ته وکړې. نو ډېر زر به دغه ستونزې ته خیرخواه مارکیټ کې ولاړه سوې ده، دا به حل سي. په نورو ځایونو کې چې دا ډول پیښې رامنځته کیږي یا په تیر کې رامنځته شوي، په دې تړاو هم تاسو دغه ډول اقدامات کړي؟
بالکل منګه اقدامات کوو اقدامات هم تر ټولو مهم اقدام هم دغه یو ډی اف څه تاسو ته ولې چارچوب طرحی شهر څه درته وایم دغه اصلا دغه مسایل لپاره ده څه پلان خصوصا دغه تجارتي ساحه باید څه رقم جوړ شي رهایشي ساحه باید څه رقم جوړ شي څه اسانتیا او سهولتونه باید په نظر کې ونیول شي د اتفاقي مسایل کدی کې اور لګیږي کدی کې نور مسایل مطرح کیږي لکه د اوس په افغانستان کې خصوصا په خاوري سیمو کې دغه ستونزې موجود دي نو موږ ټول هڅه دا کوو چې دا ستونزې د ورو ورو حل شي لګ وخت بنیسی ولې د موږ ټوله هڅه دا ده چې دغه مشکلات موږ تر ټولو پورې حل کړو یو دا چې باید هیوادوال په دې خبر اوسې کله چې خارګوټه جوړیږي مثلا یو څوک په خارګوټه کې اوسېږي هغه په دې نه پوهیږي چې معیارونه څه دي کوم معیارونه باندې دا دغه خارګوټي څښتن مکلف دي چې هغه جوړ کې وغه سہولتونه ماتره کی یو خارګوټي د پاره هغه لومړنی او اساسي معیارونه څه دي منګ د هر خارګوټي څه د خار جوړولو زموږ وزارت له طریقې جوړیږي یا بلاخره نور جوړي یو تفصيلي پلانونه ته ضرورت یعنی منګ تفصيلي پلان جوړو په تفصيلي پلانونو کې څو معیار په نظر کې نیول کیږي سربېره پر دې چې استوګنیز مسایل منګ په نظر کې نیسو چې چیرې او چیرې باید نمرې او اپارټمنونه باید جوړ شي دې کې ډېر مهم دا دي چې باید شنی سیمه باید په دې کې په نظر کې ونیول شي پارکونه باید په دې کې په نظر کې ونیول شي تفریحي ساحه باید په دې کې په نظر کې ونیول شي خدماتي ساحه باید په دې کې په نظر کې ونیول شي اقتصادي ساحه دې باید په نظر کې ونیول شي یعنی دا ټول یو مکمل یو بسته ده څنګه باید د خارګوټ په برخه کې مد نظر ونیول شي په دې خارګوټ کې څه خلک کله را جوړي کې په کې خلک یعنی مشت کېږي خلک په کې ځوان کې نو د خلکو لپاره لازم اسانتیا او ضرورت دي څو دي اساسي خدمات ته باید د لاسرسي ولري د مارکیټو ته باید لاسرسي ولري مکتبونه خوانځي ناته دی پانتونونو په ساته باندې باید دلته دغه معیارونه په نظر کې ونیول شي ترڅو هغه لازم اسانتیاوي په خارګوټه کې هیوادوالو ته برابر شي یو ملګری خوش نړی کې کړی وو وی زمونږ د لرګو ټال سوځیدل او بیا ور سره ژوند شوی و چې مرسته به ور سره وشي مالیت ری اخیستل شي او بیا ور سره د سنې دي شي د دو مسله ستا د منګه وزارت د دې لپاره سنورو ته تفهیم سیده مثلا منګه پالیسی ساز وزارت شو منګه زیاتره خاري پلانونه جوړو منګه تطبیقي آلات نه لرو منګه خاري پلانونه په لوی معیارونو باندې دا جوړ را جوړو او اروند تطبیقون کې ادارو ته ورکو څنګه ډیره برخه د منګه د پلانونو شاروالګان د تطبیقي یعنی کابل کې د کابل خاروالې د مسولیت د تطبیق د پلانونه لري او په ولایتو کې یو سلو اته یا نور خاروانیان دي چې غوډي مسولیت دي لري چې باید داشان حل کړي نو دوی مسله څه ده دا راجکیږي به خارولې ته څه باید خارولې ته مراجعه وکړو د دوستون ځال تلسي یو ډېر جدي موضوع د غصب ده چې ولسمشران په دغه تړاو باندې څرګندونه کړي دي په هیواد په ډېرې برخو کې ځمکې غصب دي ستاسو سره ارقام څه دي تر دې مالا څومره ځمکې غصب شوې دي او د دې په تړاو باندې د حکومت پلان څه ده لبه د مرغه د افغانستان ټوله سروې د زموږ سروې تر اوسه تر سره سم نه ده یعنی منګه کارش میره اوس د غصب شوی زموږ ځان سره نه لرو ابتدایي معلومات موږ سره موجود دي چې 1.8 میلیونه جری به دولتي زموږ د تر غصب لاندې ده ولې د دې لپاره چې دا شمیره هم معلومه سي او ټولګټو پروژو لپاره لار هوار سي د تطبیق لپاره منګه د دولتي زموږ بانک پروګرام را جوړ کړی ده اوس دا پروګرام یعنی د دې مخه ده چې ټول دولتي زموږ حساب کې سروې کې په سیستم کې ورسي د وی طرف نه مګه هدف دا ده چې غصب یوز مکه مګه معلومه کې څو څونه مګه غصب یوز مکه لرو دغه د مخنیوي لپاره باید اقدامات تر سره شي دویمه برخه یو مخه ده د پروګرام دا ده چې مګه سوداګریزو یا تجارتي فعالیتو ته مګه باید یا د خصوصي سکتور د وده لپاره مګه زمينه مساعده او دریمه ګټه یا هدف د دې پروګرام دا ده چې مګه ټولګټو پروژو ته تطبیق لپاره په هیواد کې زمکه اختصاصي کوي او زمکه په واقع ورکو د تطبیقون کې دارو په مرسته باندې نو دا پروسه لري شروع شوی ده خو لنې کمرغه د غصب شوی زمکو په برخه کې یعنی په 13 کلونو کې موږ 1500 جری به دولتي زمکه سترداد کړی ده د غصب نمبر خلاصه کړی ده 1500 جری به زمکه ده چې دا را خلاصه شوی ده د څه باندې 8000 کسانو چې په غصب باندې تورن دي یا متهم دي د دوه لستونه مګه چمتو کړی دي د څه باندې 1500 کسان چې په غصب باندې دي متهم دي د دوه لستونه مګه عدلی او قضایي ارګانو ته استولې دي د حکومت یو خب اقدام بل په دې برخه کې دا وڅه په اته زونونو کې دوی اختصاصي محکمې د غصب د دوستي د څیرول لپاره دوی را جوړ کړی دغه دوستي اوس په محکماتي دوران کې دي چې دغه پروسه شروع شوی د څیرولو هله او ارزو د منګه داده چې د غصب زمکه بیرته د غصب را خلاص شي او د حکومت د خو او اقتصادي او انکشافي د خو پروګرامونو لپاره تنه ګټه د خلکو نیوکه داده چې
تر ډیره حکومت د خلکو پر وړاندې اقدام کوي چې هغه کمزوري دي، زور نه لري، د زورواکو او لویو غصبینو په تړاو باندې حکومت چوب دی. څومره تاسې د خپل وزارت په نمایندګۍ ډاډ ورکوئ چې دغه وزارت زورواکي او کمزوري ته نه دي لیدلي او د ټولو پر وړاندې یو ډول چلند کړی؟ غصب مسله هیوادمل صاحب محترم کمزوري خلک نه کوي، یعنی غصب تاسو معلوم دی څه زورواکي کوي. غصب معمولی شی نه ده، د دولتي ځمکه رانیول دا اسانه کار نه ده. د حکومت په شتون کې عادي خلک غصب نه ترسره کوي، یعنی دا کوم لسه موږ چمتو کړی دی که ټول هغه لوړ پوري کسان دي چې دلته په دې غصب باندې ښکېل دي. نو دا کسان موږ جوړ کړي دي، لستونه مستولي دي، محکماتي دوران شروع سوی ده، هیله همدا ده چې دا پروسې وڅېړل سي، زر تر زر هغه کسان چې په غصب باندې تورن دي دوی د قانون په رڼا کې ورته جزا وټاکل سي، تر څو او د غصب استرداد مسله هم ګړندۍ سي، تر څو موږ اوسه کوله د غصب کې بیرته د غصب په تړاو نور به سم لرو. سری وړي کړل رو، سلام، په خیر راغلی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه نو مو واخلې لکه مزه مړې کړې. معلومات لري د دغه موضوع په اړه؟ لږ وضاحت نور مرکه. ګردیز بلایسار دی، څومره سیمه ده؟ د پټیا مرکز ګردیز بلایسار چې د ولسمشر لخوا یې هغه شوی و چې دا به جوړو، $50 میلیون دې لپاره منظور شوي و. د شانتازۍ او د کلتور وزارت دی مننه عرفان الله جان. نصیر صاحب ستاسو پوښتنه واورېده او جواب به درکړي. نصیر صاحب د دغه زه فکر کوم د بالایسار ودانۍ د دوه هدف که ما اشتباه نه اورېدلی، د تاریخي آبداتو مرمت او د بازسازۍ بیا رغونې چارې هم یو دغه مسؤلیتونه نه ده چې ښار جوړول او زموږ وزارت په دې برخه کې له نیکه مرغه ډېر ښه لاسته راوړنه لري. موږ د هیواد په کچه 24 د تاریخي آبداتو د بیا رغونې پروسه موږ شروع کړې ده. څه لږې جملې نه موږ 10 تاریخي آبدات موږ رغولي دي او بیرته هم ګټه اخیستنه ته سپارلې دي، او 14 نور هم د تدارکاتی او د ډیزاین په مرحله کې دي. نو ان شاء الله هیلم دا ده چې په راتلونکي کې موږ ټول هغه تاریخي آبادات چې دي چې په هیواد کې د موږ هغه تاریخي اصالت بیانوي، موږ هغه ټول د خپل د جلال محمد رئیس صاحب جمهور د هدایت په اساس باندې به دا پروژه موږ ته راکړل کیږي او دغه په اساس باندې موږ خپل لازم اقدام کوو. دغه د ګردیز د بلایسار موضوع تر اوسه موږ ته نه دراجه سبي، څه هر وخت راځي سبي ان شاء الله موږ په دې برخه کې خپل اقدامات کوو. بیرته د غاز باسته زو په دې کې تاسو ول چې زوروا کې دي، په دې کې څه ډول خلک دي، یعنی څه ډول زوروا کې؟ اگر چې دغه د افشاګری مسائل د موږ د مسؤلیتون نه ده، دا هغه عدلیه او قضایي ارګانونه دي چې په دې برخه کې باید معلومات وړاندې کړي. د موږ مسؤلیت د غصب په برخه کې زیاتره د معلومات راټولول دي او اړوند د عدلیه او قضایي ارګانونو سره شریکول دي. خو په ټوله کې د موږ معلومات دا ښیي چې سیمه ییز زورواکي دي، یعنی هغه کسان دي چې دوی د خپل زور او توان نه په استفادې سره دولتي ځمکې تر ولکې لاندې راوستي او د شخصي او تجارتي موخو لپاره ترې ګټه پورته کوي. مننه. ایواړی کاخلو، سلام، په خیر راغلی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه، څوک لکه مزه؟ مجید احمد کابلونه د اتمې نړۍ د خلاصمت خان د سیمه امریکاني ولده وزیر نو مؤخص. مجید ښه مهرباني پوښتنه مطرح کړئ. دا د خلاصمت خان ځوان سړی سم ازمن د خلاصمت خان د سیمه بالا سپرسته نه رانیولې د بنسار پوری سرک دا د خلاصمت خان سیمه ده. نو خپل مودا ټول مونږه پروسه تکمیل کړې ده، یعنی په سروې ثابت نه شوی خو مکمل هغه نقشه جوړه شوې ده او کوری کې هم جوړه شوې ده. فقط مونږ ته شاروال وخت نه راکوي، مشترکینو او شاروال خبره مدار چې بخت مونږ ته بل جمع جوړه کی او مونږ ته شاروال وخت راکوي. مونږ هر څه لرو دي ترور هم سره مونږ سره لرو، هغه راتل چې تاسو به اوس شاروال ته هغه ورته ما د پروسه پر مونږ ته جمع تدیر تر سره شوی په خلاصه خان سیمه ډیر نام نشته ما او نو په هیڅ څه موږ توجه نه کیږي. ښه، دا د سرک جوړونې یو پروژه ده چې ځینې چارې مخته تللې دي او ځینې نیمګړې پاتې دي، همداسي؟ بالکل، او
ټول یاتې تکمیل شوی دی ټول پروسه زموږ اسناد مکتوبونه ټول موږ سره دي او زموږ مکتوب په ریاستي پلان برسې کې پلان ده او نو پر کله نه دي تکمیل شوی او شروع هم په توخم را کوي او نو څوک موږ هغه دي نو دا څنګه کوو څه کولای شو بر حال وکیل هم لرو یا څوک بس لرو موږ خپل دا کار تر تکمیل کړی دی سعید ناصر صاحب تاسو جواب درکې مننه اوس په نصر صاحب لنډه د ما واخلو درنو دوستانو لنډه د ماول د می وروسته بیرته خپرونې ته راګرځو خره خلاص تاسو د شمشاد او خلخ پرونه ګوري نصر صاحب مخکې وملګری اړیکه کړې و ویل چې د دوی پر سیمه کې یو سرک دی چې دغه سرک چار یو څه بشپړ شوی او څه نیمګړی پاتې دي سرکونه هم تاسو مربوطیږي زه غواړم چې لږ وضاحت ورکم دلته د منګ ټول مسولیت دا دی چې منګ پلانونه را جوړ کوو ستراتیژیانه را جوړ کوو پالیسیګانه را جوړ کوو او د تطبیقونکو ادارو سره د مرسته وکړو ترڅو غوډ د منظم پلان په اساس باندې خپل چارې تر سره کړي د تطبیق لړۍ څه دغه ټولې اړوند دولتي نور ادارې دي څنګه خصوصا ښاروالۍ دي د ښاري پرختیا په برخه کې ښاروالیان تطبیقي نقش لري څو غوډ زیاتره یا کسړکونه دي تعمیرونه دي ساختماني چارې دي د ټول دوه تعلق لري د ورور هم څه سوال وکړ د دوه مسله به هم راځي کې ښاروالۍ ته کابل خاروالۍ ته د دوی به هم مراجعه وکړي امیدوار یم چې غوډي یو ځواب دوته ولري تاسو مربوط نه دی دغه د کورونو د ملکیت سندونو په تړاو باندې د توزیع لړۍ شروع شوې ده کم ځای ته رسیدلې ده د غیر رسمي او غیر پلاني کورونو د ساب لړۍ منګه دوه کال مخکې را شروع کړه د جلال احمد رئیس جمهور په هدایت په اساس باندې د یو ډیر مهم پروګرام دی چې او هیلا او د دې پروګرام غو ټول هدف دا دی چې غیر رسمي سیمه پر رسمي سیمه باندې موږ بدلې کو اوس شرایط کې تاسو به تر پیګې غیر رسمي سیمه د ښاری خدماتو په پښ پرتوګه دوی محروم دي نه هیوادوال د حکومت په مقابل کې کومه تعهد او مسولیت احساس یې او بل اخر حکومت هم په تیر وختو کې نه دغه سیمه په هیر کړې وي یعنی د یو بل رقم چلان د وسره کاو د ملي یووالي حکومت په جوړېدو سره خصوصا د جلال احمد رئیس جمهور په لارښوونه منګا دا پروګرام را منځته کړ او دا پروګرام په دوه کالو کې کیږي په اته خورونه کې لکه په کابل، هرات، مزار شریف، فراه، نیلي، جلال آباد، قندهار او مزار شریف کې دا تطبیقیږي او تر اوسه پورې منګا 1000 کورونه منګا سروي او ثبت کړی دي په دې اته خورونه کې او 1000 کورونه ته منګا د ملکیت سندونه ورکړی دي د منګا په 2000 کال تر پای پورې هدف ته د 1000000 کورونه په دغه اته خورو کې منګا سروي او ثبت کو او 1500000 کورونه ته منګا د ملکیت سند ورکو د ملکیت سند د ویش لړۍ ډیره زیاته ګړندې سوې ده اعلان دا ده چې تر 2000 کال تر پای پورې منګا دغه هدف ته ځان نږدې کو مننه یو اړیکه خلو سلام په خیر اغلی السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه په خیر راغلی نو مو وخت لکه مزه ماری کې کړی په زه حق احمد ما د لوګر ولایت د شرق بسمه نه ماری کنه ولی خا ستړي مشه احمد زاد صاحب استاسې پښتنه خا د دوی اړیکه قطع شوله خا ناصری صاحب د اغاز مکی چې غصب شي ویډیو بیا پر خارګوټی جوړ شوی دی د دغه پټړاو باندې د حکومت پلان څه دی د غزمکی څه ډول بیرته راګرځي د غصب نو باسي ځکه دا خوس پر خارګوټی جوړ شوی دی اوس پر ژوند آباد دی اوس کدا ډنګیږي موضوع سره کم تکیږي منګ دا موضوع په ډیره دقیقه توګه چړل دی ام په تخنیکی لحاظ ام په حقوقي لحاظ باندې د دې لپاره مشخصه پالیسی را جوړه شوې ده پالیسی رئیس جمهور سره شریکه شوې ده د نظریات او لارښوونه هم د دې پالیسی په وړاندې کې خصل شوې دي د منګه ټول هڅه دا ده چې هغه کس یې غصب یو دوا یا درې نفر وکړي د بخارګوټ کې ټول خلک غاصب نه دي منګ لپاره هغه کسانه چې غصب کړي د غوسره به د قانون رڼا کې به ورسره او د دې پالیسی پر رڼا کې به ورسره برخورد کیږي او هغه کسانه چې دلته راغلي دي او کورونه یې اخیستي دي او بل اخر په دې باندې خپل پیسې لګولې دي نو د منګه ټول هڅه دا ده چې اوس دوی عرفي قباله لري یا هیڅ قباله نه لري یا هیڅ شرعي یا با اعتبار سند دوی نه لري نو د منګه ټول پلان دا دی چې دغه کاواکا جایدادونه منګه په صحیح رسمي جایدادو باندې بدل کو ترڅو هیوادوال په ډاټا زړه باندې د دې وسه کوله په خپل سیمه کې خپل ځوان ته دوام ورکړي او هغه کسانو چې غصب کړي د غوسره به یو نو چالان به ترسره کړي دغه د رسمي سندونو د ویش معیار څه دی تاسو څه ډول یو د کور څښتن ته د ملکیت رسمي سند ورکوي
امنګ خو دوه نوو ملکیتونه دي، یو رسمي دي یو غیر رسمي دي. غیر رسمي لپاره موږ سند ملکیت ورکو، هغه سیمې دي چې په خود سره شکل باندې آباد شوي دي او بل اخره اوس هیوادوال په دې کې میشت دي. نو دغه لپاره ځانګړي معیارونه دي چې هغه په پام کې نیول کیږي، دوه ته ورکول کیږي سندونه، او سندونه د دې لپاره دي چې د دوه ملکیتونو خوندي سي، او دغه ترڅنګ د احیاء مجدد او بیسازي پروګرامو په تطبیق سره دغه سیمې په خو استوګنیزو سومو باندې بدل شي. دویمه برخه د منګه د قبالو برخه ده، څنګه منګه د قبالو په برخه کې هغه رسمي کورونو ته منګه قبالې ورکو. نو دا هم یو بل لړۍ ده، څنګه د یو ځانګړي پروګرام په اساس باندې دا پروګرام ترسره کوو، او لنې کمرغه د یو مشخص پروتوکول په اساس باندې او د قانون زمکولې چارو قانون د 101 ماده په رڼا کې منګه دغه د قبالو د ثبت او انتقال مسولیت دا د ستر محکمې نه واخیست. یعنی اوس د قبالو د ثبت، صدور او اجرا ټول مسولیتونه د کار جوړولو زموږ وزارت را د دل سبی دی، او موږ په دې برخه کې خپل کړنې تر سره کوو، او ډیر ضرب موږ دغه لړۍ په کابل او په هرات کې موږ پیل کو، دفترونه مرته جوړ کړی دي. نو دغه لړۍ موږ یو حسم داد څه موږ پروسه اسانه کو تر څو هیوادوال په اسانه توګه وسې کول څه قبالې تر لاسه کی، او دویمه حسم داد څه دا قبالې کمپیوټري کو یعنی الکترونیک کو څه په اسانه شکل باندې خلک په ډیر کم وخت کې دوی وسې کول په کم لګښت سره دوی خپل قبالې تر لاسه. یو اړیکه که خلو. سلام علیکم. بلی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام، په خیر راغلی. نوم واخلی لکوم زای مړی کړی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، نوم واخلی لکوم زای مړی کړی. زه د جلال آباد خر نه کېږم، زما نوم څه شکر دی. ها زه سری صاحب نه یو پوښتنه کوم، وبخښه. مهرباني. دغه د قوالو په اخلا د دې خاطر چې دا کومه قوالی چې دې ورکې د هغه د هغه د خوانه د وزارت د تاج د خوانه ا دغه حواله د وخت موږ د 15 کالو د پاره خلکو ته موقت حواله ورکو. ښه. ورسره د 15 کالو څخه د حواله موږ رسمي حالت اختیار کړل. دغه وجه د موقت خدمت چې سره دغه کلمه باندې موږ دغه مرحله خلک دغه زیاتره پوښتنه موږ هم دغه حق وکړي. صحیح ده. مننه ناصری صاحب. صحیح ده ناصری صاحب، په دې اړه وضاحت ورکړي چې دغه قوالی څنګه دی او موقت مسله په کیسه کوم ده. مهرباني ناصری صاحب. دا قبالی نه دی، دا ورور زه فکر کوم څه په غیر رسمي سیمو کې دی اوسیږي، او موږ د غیر رسمي سیمو لپاره سند ملکیت ورکو. سند ملکیت یو نو شرایط دی په سند ملکیت کې، چې موږ د صاحب د کور سره موږ په تفاهم سره هغه امضا کوو ورسره. یعنی دا شرایط داسې دی چې په راتلونکو 15 کلو کې کوم معلومات دا شخص موږ ته وړاندې کوي یا موږ ته معلومات راکوي، دا معلومات غلط نه وي. آیا دا ملکیت د دعوی ملکیت نه وي، یا دا ملکیت پراتلونکو کې داسې کوم خنډ نه وي د ټولګټو پروژو یا انکشافي پروژو لپاره، یا بل اخره کوم حقوقي او تخنیکی ستونزه بل په دې کې موجوده نه وي. یعنی دا څو مسایل دي په دې کې چې موږ ټول په پام کې نیسو، که شخص دې ته پابند پاتې سه نو دا سند رسمي سند ته او د دې د سند د مزایاونو په ټول پوره توګه د دې ګټه پورته کول شي. دا یو قوي سند دی. یعنی هغه معیار څه دغه معیار د مدت د قرارداد د شخص له سره ده، چې موږ آیا دا سړی د 15 کلونو وروسته آیا د دې د سند د ملکیت د مزایاونو واقعا د مستفید کیدای شي که نه شي کیدای. بل 15 کاله دغه سند او دغه شخص په حساب دی وړول سیړنې لاندې دي، چې مشخص انده معلومه شي چې دغه زه اوس رسمي کیده شي ټول معیارونه پوره کړي، لغه وروسته بیا رسمي سند شو. دغه رسمي سند اوس هم ده یا بیرته لغوه کیږي؟ نه نه لغوه کیږي. یعنی رسمي سند اوس هم ده، یعنی ډیر با اعتبار سند ده. په دې کې د ښار جوړول او زموږ وزارت په دې کې هغه ټول مراحل اداري تای کیږي، د کې شاروالیان په دې کې دخیل دي، یعنی اړوند ښاري سکتور په دې کې ټول دخیل ده. یعنی د دې کاپیان هم په ښاروالۍ کې پاتې کیږي، په مربوطه نایا کې پاتې کیږي، موږ سره پاتې کیږي، او یو نقل د دې شخص ته ورکول کیږي چې د وسه کول د دې مزایونه مستفید شي. اما موږ په دې کې بیا یو سلسله هغه تدابیري اقدامات هم باید په پام کې ولرو. څه سبا داسې نه شي چې یو شخص جیک شي چې دا کور د ما نه و، یا دا کور د ما و د شخص د ما نه په زور اخیستی و، یا پر راتلونکي کې داسې یو مشکل سره موږ مخ شو چې هغه شخص ناحق معلومات موږ سره شریک کړي. نو دا بیا یو پروسه ده چې موږ نه غواړو چې داسې یو جنجال رامنځته کړو.
کوشش هم دا ده چې دغه 15 کلن قرارداد څنګه کوو که تر 15 کلو پورې دغه ملکیت باندې چا دعوه ونه کړه یا بل کس حاضر نه سه په دې کې داسې کوم مدعي ورته پیدا نه سه یا کوم شخص که داسې کوم ټوټه د ځمکې یا د کور د انکشافي پروژو په برخه کې یعنې د سړک په پراختیا کې د پارکو په پراختیا کې نورو برخو کې کدای ځي او دا سړی ورته لیوالتیا ښیي چې و بالکل د ما دغه ملکیت داسې وخت لی دی کې پارک جوړ کړي یا نور شیان وکړي یوه ټوټه یې البته نو په هغه اساس باندې دغه معیارونه څېړل کېږي او پس هغې نه دا سړی په پوره توګه د دې سند د مزایاونه دا مستفید او که چېرته نیمګړتیاوې رامنځته شي او که نیمګړتیاوې رامنځته شي نو خامخا به د سړي سره چلند کېږي قانوني چلند ورسره کېږي ښه بل موضوع دغه د ترمیم په حساب باندې تاسې ویل د تاریخي ځایونو په دې کې که په پوره ډول واضح شي دغه ځینې ځایونه خلک نیوکه ده د خلکو چې دا یو ډول نمایشي دي دا ساسي جوړ شول د دې له کیفیت څخه د دې له کار څخه تاسې ډاډ ورکوئ خلکو ته په پوره توګه ډاډ ورکوم موږ یو مشخصه اداره لرو د دې لپاره اداره ملي ترمیم و مرمت آبادات تاریخ په نامه باندې یادیږي یعنې د ملي مرمت آبادات ټول د یو اساسي پلان په اساس باندې ترسره کیږي موږ هر کله چې دغه مرمت کارونه ترسره کوو ټول هڅه د موږ دا ده چې هغه تاریخي اصالت د غابدي په نظر کې ونیول سي په دې کې سروې ترسره کیږي دقیق مطالعه ترسره کیږي څېړنه ترسره کیږي پس دغه هغه ډیزاینونه لیدل کیږي بیا د دې لپاره هغه اساسي ډیزاین چې کوم تاریخي اصالت د دې یعنی هغه اصلي حالت د دې آبادۍ څه رقم و دغه په اساس باندې ډیزاین را جوړیږي په بشپړ توګه په دې کې تحقیقات کیږي بیا پس دغه نه څه دا ټول پلان را جوړ سه سروې پروسې ته تکمیل سو ډیزاین مرحله تکمیل سو بیا په ترمیم او بسازی کې څه منګزو په ډیر احتیاط سره موږ په دې برخه کې خپل ګامونه اوچتو کوشش هم زیات دا دی دا آبادی راتلونکو سلو راتلونکو 500 او یا او اتیا کلو لپاره بیا د دې ځوابایون کې وسی یعنی آبادا داس یو شی د هر وخت ترمیم ته ضرورت لري موږ ټول هڅه دا چې موږ به واړه واړه ترمیمات کوو ولې په اساسي توګه به ترمیم ترسره کیږي ترمیمات د غلس پروژې چې ما تاسو ته ویل د غل جملې نه ماجت په لخشتي د څنګه راځو یو اړ کا خلو غنور سره دوام وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر جوړ بخیر جوړ په خیر خیر خبرونه ته نو مو وخت لکه مزه مړی کني ولی زم می سره رمضان دا د دبي نه خبرې کوم دا رئیس صاحب ما دا په کنه وای چې ما د طالبانو په وخت کې یو بدرې نمبر اخیستی دا هغه چې په ست ما د طالبانو په وخت کې کړه وو او بیا چې دا هغه ورته نشوم دلته چې راغله ما ولا کورامې ډیر کړه خو ډیر لوړ کې ما تقریبا لاس زره ډالر ایوای و نه و خپل یا می دې دویم ورته ما ته څنګه د ملکیت رو کړو چې کله دویم ورته ما خپل ځان ته بیا کولا هغه کولا په هغه هغه ته مورسه ولا کزی تا کزی نه ته وی چې د اول سړی چې کوم ځای نه تاسو نه د ملکیت اخیسته ده هغه سړی منتظر کنو هغه سړی خو زوړ و سپینګیره و د طالبان په وخت کې تقریبا یو دیرش کاله کېږي نو هغه سړی به زه د کومه نه کوم اوس هماغه عمله کولا کې زما هغه نمرې پرتی دي اته ته زر روپۍ په یوه نمره یې ما نه غواړي نو دا نمره خو ما ته چې څنګه حسابوم شپېته زره ته ورته ورسېده ډالره ته یعنې زما اخیستل او دا هغه ټول دا مراحل دا به څه شي نو که دې کې ما ته معلومات راکړي چې دا کله کم زه خپلې نمرې اوس خپل ځان ته والا کوم که ستاسو پوښتنه موږ اخیستې وي نو تاسې وایي چې د طالبانو پر وخت کې مځمکه اخیستې قوالۍ لرئ خو اوس هغه قواله در سره څوک نه مني او وایي چې باید د کوم څښتن نه چې تاسې اخیستې هغه پیدا کړئ همداسې سند ملکیت لرل ما په سند ملکیت د طالبانو په وخت کې اخیستې وې هغه سند ملکیت باندې ما بیا 40% طالبانو راته وویل چې د 40% ته هغه برابره کړه چې موږ کوله د بیا نه لاړم دوبۍ ته د دوبۍ نه لږ وروسته باندې ځان شو یعنی را نغلم د طالبانو حکومت چې لاړو چې کله ما دویم ورته دغه د 40% په زر ډالر ما تویل کړل دی ویلې هغې نه بعد بیا په دغې سره د ملکیت ما سره وکل خاص و بل سړي ته ما کواله ورکړه اواله کواله هغه اواله کواله چې بیرته اوس د ځان په هغه راړوم اوس بیا یو وارې مې اخلاصه کړه ټوله د کدي ځای پورې مې ورسوله هغه د اوالې کوالې والا ما ته هغه وکړي امزا چې ځای په خپل نوم کې هم کزي راته وایي چې اول سړی چې سره د ملکیت والا راواله سعیده
سعیده سعیده دغه نصری صاحب په دې اړه په دې پښتنې په تړاو به جواب درکړي. نصری صاحب دغه ملګري پښتنه به تاسې اخیستي د نورو حکومتونو سندونه د تیرو حکومتونو سندونه اوس اعتبار یې څنګه دی او د دغه ملګري موضوع په تړاو کې جواب ورکړي؟ زه فکر کوم دا یو حقوقي مسله ده او حقوقي مسله په یو کوچني باز باندې نه کېږي چې موږ تاسو دې ته خلاصه کوي. ما وړاندیز دی ورور ته دا ده که څوک په کابل کې لري د دوه خپلوان دی د دوه اقارب نه دی د دوه خپل د کورنۍ نه څوکي دو دوی یو ځلې مراجعه وکړي د منګه راضي ادارې ته په دالمان کې د منګه آدرس ته واځي منګه هلته مشخص برخې لرو مشخص ریاستونه لرو چې دغه مسایل دوی څېړي نو دوی د خپل اسناد راوړي هلته د منګه کارپوهانو د منګه مربوطه رئیسانو او متخصصینو سره د شریکي موږ به خپل کدستر کتابونه او اسناد به موږ وګورو املاکی اسناد به په دې کې وکتل سي که چیرې دا ملکیت د شخصي نو دې ته به لازم لارښوونې موږ وکړو څه رقم تاسو کولی سئ یا دا ملکیت په خپل نامه کوي یا بالاخره دا ملکیت په بشپړه توګه د دې د مزایونو تاسو مستفید سئ او که چیرې دا ځمکه د کوم حقوقي ستونزه لري نو په هغې اړوند باندې هم موږ به څه لارښوونې درته وکړو. زه فکر کوم د دې کال صاحب مراجعه وکړي د موږ خپل ادارې ته نو هلته به موږ ده سره په اسانه توګه وسو کولی چې دا مشکل ورته حل کړو. ځینې موضوع په دغه لرو کلیو کې پیدا کیږي چې یو ځای دی د هیچا نه دی یو چا بد کړی بل څوک ورسره څنګ کې بیا پخوانۍ ځمکه لري بیا سره داوه رامنځته کیږي چې دا ځای ستا دی دا ځای زما دی قواله نشته څښتن هم نشته راغلی بد کړی د دغه ډول ځمکو په تړاو باندې چې په لریو کلیو کې یا مثلا په غرونو رغونو کې آبادي کړي دي خلکو د دې په تړاو د حکومت پالیسي او دریځ څه ډول دی؟ پاکسر برخو کې دا وقفي ځمکې دي یعنی وقفي ځمکې دا د څه شخص په دې کې صاحب نه ده بلکې بس په هدف لپاره دا یابد کړی ده او خلک ته ګټه پورته کوي. موږ بیا کدستر کتابونه لرو نقشې لرو ځان سره اسناد موږ سره ځان سره لرو یعنی په بشپړه توګه معلومات موږ سره موجود دي که چیرې دغسې یو ستونزه کیږي موږ بیا د څلور درس ولایاتو کې او درې سوه څلور شپېته ولسوالیو کې موږ آمریتونه او ریاستونه لرو. د موږ یوه برخه هم دا ده چې املاکي منازعات موږ حل کړو یو ریاست مشخص په دې برخه کې لرو او د ولایت په کچه باندې موږ ولایت هغه لرو آمریتونه لرو نو فکر کوم دغه مسایل ټول د غولو طریقه حل کیږي د غولو طریقه څېړل کیږي که چیرې شخص واقعا په دې کې ګرام وي نو هغه ته ما خپل قانوني برخورد ورسره موږ کوو او که چیرې شخص ملامت نه یو بلاخره داسمه که واقعا دغه یو نقطه به ورکول کیږي. بس ته دوام ورکوو نصر صاحب اوس هم درنو لیدونکو لنډه د مول د می وروسته بیرته خبرونه را ګرځو. شمشاد او خلق پرونی ته بیا هم خرغلاست. ناصری صاحب د خرجوړونې د وزیر صاحب په تړاو باندې خبرونه خپاره شول چې د ځینو ستونزو له امله ممنوع الخروج اعلان شوی دی دغه ډول خبرونه رښتیا دي؟ یو مکتوب د لوی سرانولي له طریقه په اجتماعي شبکو کې او په ځینو رسنیو کې لاس په لاس موږ ته رسمي مکتوب د لوی سرانولي له طریقه تر اوسه نه رسیدلی او په دې تړاو باندې د ریاست جمهوری له طریقه هم کوم حکم نه ده صادر سوی یا کوم کتبی هدایت هم په دې برخه کې نست. له نیکه مرغه جلال احمد رئیس جمهور پرون شپه یو حکم صادر کړ چې په هغه حکم کې دوه مسلې مطرح شوې دي. یو ادغام مسله مطرح شوې ده چې دغه څېړل به هغه کېږي او په دې کې هغه تشکیلاتي ادغام به څېړل کېږي او بودجوي ادغام به څېړل کېږي. په دې څه دغه اراضي اداره او مسکن وزارت دا دواړه یو جز وه نو دا به څېړل کېږي. دې ته موږ په پوره توګه استقبال کوو د دې حکم او د دې حکم ته موږ آماده یو. هر ډول معلومات چې د معذف حیات غواړي نو موږ به په دې برخه کې ورکوو. ولې تر اوسه پورې نه د ممنوع الخروجي په برخه کې کوم مکتوب موږ ته رسېدلی ده او نه کوم هدایت رئیس جمهور له طریقې صادر شوی. خلکو تور لګاوه چې سلیقوي به ګمارنو باندې چې وزیر سلیقوي ګمارنې کړي یا په دغه وزارت کې دغه شان ګمارنې شوي رښتیا دغه ډول ګمارنې دغه ډول مسایل یا فساد په دې تړاو تاسو څه اطمینان ورکوي خلکو ته؟ په پوره توګه زه اطمینان ورکوم. د منګه وزیر صاحب حقوقي کس ده خپل حقوق لوست دي او حقوقي مسایل باندې آگاه کس ده نو تر اوسه کومې کړنې څه سوي دي په یو کال کې ټول د قانون په چوکاټ کې د قانون په رڼا کې ترسره سوي دي په مشورو په سلا باندې د حکومت سره په ګډه ده ترسره سوي دي. هیڅ داسې خلاف کار نه در ترسره سوي نو منګه هیڅ نامه ویره په دې کې نه لرو. ټول شواهد او مدارک اسناد موجود دي. حیات براسي له خیره خپل ارزونه به وکړي نو د دې ارزونه پایلې به موږ هم له خپل طریقه ټول ول سره به موږ شریکو.
له دی وړاندې تاسې د اصلاحاتو لپاره څه ګوري چې باید اصلاحات پکې رامنځته شي؟ اصلاحات مونږ رامنځته کړی دي، یعنی مونږ ټول له هڅه په اصلاحاتو په برخه کې په پوره توګه مونږ جدي یو، په دې برخه کې ژمن یو، په دې کې د ځمکوالي چارو تنظیم په برخه کې لازم اصلاحات رامنځته شول. نظام د ځمکوالي چارو نظام مکمل عصري سه، په کمپیوټري مسایلو باندې سمبال سه، الکترونیک سه او په نوې ټکنالوژي باندې سمبال سه. نو دا یو اصلاحاتو څخه په ځمکوالي چارو کې راغی. اوس مونږ د ښار جوړولو او ښاري پلانونو په برخه کې اصلاحاتو ته ژمن یو، چې په دې برخه کې مونږ اړین اقدامات ترسره کړي دي. نو اصلاحات د مونږ هغه ټول تعهدات دي چې مونږ غواړو په اصلاحاتو کې، او مونږ دې ته ژمن یو. ان شاء الله په دې برخه کې ګوتې لګامونه پورته کړو. صحیح دی، یو اړیکه اخلو. سلام، خیر راغلی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام، بخیر راغلی. څوک، له کوم ځای؟ عبد الخالق د کابل ولایت خبرې کوم. ورور ښه خالد جان، ستاسو پوښتنه. ورور زما پوښتنه د مورد پروژه د قلعه زمان خان کې، ما په 1901 کال کې یو نمبر ځکه واخته د نجیب دولت واخې په 1901 کال کې چې د رباني حکومت سره د ملکیت نه واخته پیسې مې ترکړې، سره د ملکیت د رباني په واخته واخته. او تر اوسه هیڅ معلومات نه لرم چې دغه پروژه کېږي نه کېږي. دا موږ د نورو هیڅ معلومات نه راکړي څنګه چا تا ځمکه واخیستله؟ پروژه څه ډول ده، څه رقم ده؟ ځکه یو نمبر ځکه مې اخیستې په 1901 کال کې پیسې مې تحویل کړې، او سره د ملکیت مې په 1901 کال دربانی دولت په وخت کې اخیستې. دا هغه د نقشې پیسې مې هم تحویل کړې دي. نو اوس کومه پروژه ده، کومه د ښار جوړونې کوم پروګرام دی؟ دا پروژه د قلعه زمان خان په نوم ده. سعید، سعید نصری صاحب جواب درکړي. نصری صاحب، دغه ملګری پښتنه چې وایي ځمکه اخیستې ده او سند ملکیت هم لري، د دې د پراختیايي پروژې به وایي بیا هم د دې ورور مشکل بیا هم د کابل ښاروالۍ سره ده. یعنی دوی د مراجعه وکړي کابل ښاروالۍ ته، د دوی د ملکیت سند هم غوته اتمن د غوله طریقه دوی ترلاسه کړی ده، او کوم تعرفه څه ورکړی ده، دغه په مقابل کې به دوی پیسې هم ورکړي. نو د دې د لارس غو سره مشوره او په صلاح سره نو دغه مشکل د خپل حل. تاسو هم د خار د پراختیا یا منظم کولو پلان لري، خاروالی هم لري، د څه ډول د ستاسو کارونه یو ډول نه دي تقریبا؟ موږ کارونه یعنی موږ خاري سکتور کې کار کوو. خاري سکتور کې تقریبا 12 دولتي ادارات دي، چې په کې یو خاروالی ده. موږ په ټوله کې یعنی هغه لوی لوی پروګرامونه جوړو، پلانونه جوړو، تفصیلي پلانونه ورته را جوړ کړو، او یو ډی ایف چې موږ پښتار مې تاسو ته اشاره وکړه دا موږ ورته را جوړ کړی ده. ښاروالۍ د دې په تطبیق کې خپل مسؤلیت لري. د موږ بل مسؤلیت دا ده چې موږ د دې تطبیق څارنه هم کوو، چې آیا د دې خلاف د دې پلان لاړ نه شي، خلاف د دې کوم طرح او پروګرام چې موږ لرو، کوم برنامه‌ریزي چې موږ کړې ده په لویه کچه باندې، څو دوی دغه نه سرغړونه ونه کې. نو دا یو مشخصه اداره موږ په دې برخه کې لرو، څه تخلفات شهري په نامه باندې یادیږي. نو دوی د ټول په دې برخه کې خپل مسؤلیتونه ادا کوي، ولې تطبیقي برخه د هر پلان ښاروالۍ ته تعلق لري، څو دوی په دې برخه کې خلک په لویو ښارونو کې په کابل کې خصوصا شکایت دا چې دغه څلور لارې معیاري نه دي، لوی لوی دي. د دې په تړاو باندې د کوم اصلاحي پروګرام شته؟ او ځینې خلک بیا داسې وړاندیز دا کوي چې کدل ته هوایي پلونه د موټر د تیریدنې لپاره برابری، دا به یو سہولت په دغه دا ډول کم پلان شته یا دغه ډول وړاندیز کچرته تطبیق شي، معیاري به برابر دي؟ منګه په زین زین خاري سمو د مجدد استفادې مسله منګه مطرح کړې ده، په غبن کار شروع شوی ده، خصوصا د څلولارې دي په مشخص پلانونه باندې موږ کار کوو. صدا پلانونه پس لغې نه سره په خاروالۍ سره په ګډه دا تکمیلېږي. بیا به موږ خاروالۍ ته داس پاره وځ، خاروالۍ په دې برخه کې خپل اقدامات ترسره کړي. خو لنې کمرګه خاروالیان تاسو شایدان اسه سب زین زین چت څلولارې باندې دوی خپل کارونه شروع کړي دي، دا یو هدف پورې نتیجې هم ورکړي ده. نو هیله امدا ده چې خاروالۍ په دې برخه کې نور هم خپل جدیت وخی تر څو دغه سونځ حل شي. نو دغه څلولار د پاره مشخصا پلانونه څه دي؟ کوچنی کیږي یا نور څه ډول؟ فکر کوم دا به بهتره چې تاسو د خاروالۍ د ویان د نه پښتنه وکړي، څه غوډي څه پلان او پروګرام لري په دې برخه کې. په دې څه غوډي یو مشخص فکر کوم موینیت لري، د غل لپاره مشخص ریاستونه دورا جوړ کړی دي، د خاري طرح او ډیزاین په برخه کې دوی کار کوي. څه بل اخره کول ناور کې کابل خار ته او د غتر څنګ د غسلولار چې دی په دې د ری ډیزاین یا بیا ډیزاینولو په برخه کې دوی کارونه تر سره کړی دي. نو فکر کوم هغه رو غړي نو دا به تاسو نورم وضاحت تاسو د خون کو سرتیرو دولتي مامورینو د تدزمکو د ویش په تړه باندې دغه چاري کم ځای ته رسیدلې دي، او په دې ډول په دې لپاره پلان نه سي لنه کمرغه منګه پتیر شپګو میاستو کې
شل زره استوګنیزه نمرې بې ځای شوي کډوالو ته او کورنۍ بې ځای شوو ته مونږ په کابل په هرات او په ننګرهار کې مونږ توزیع کړې شل زره نمرې به څو د مستحقینو ته توزیع شوي دغه ترڅنګ زر اپارتمانونه او څاغه مونږ د داخلي وزارت د دفاع وزارت او د ملي امنیت ریاست منصوبینو ته مونږ توزیع کړل او دغه ترڅنګ یو لس واو یا نور استوګنیز نمرې به څاغه د شهیدانو کورنۍ ته توزیع شوي د مونږ په مشخص خارګوټي کې چې پیروزی خارګوټي نومي کې په د سب ساحه کې ده دا کورونه تر سره سوي دي او دغه تر څنګ مونږه پلان لرو چې نګدې یعنی شپږ زره اپارټمنونه مونږه تر پلان لاندې لرو چې دا د جوړېدو کورونه تر حد زیات مخکې تللی دي او دا بازار بشپړیږي او همدغه سه د 1900 نور رهایشي استوګنیز نمبر دي چې دا به مونږه هم اخلو او پسغې نه دغه میارونه او ساختماني چارې بشپړیږي نو مونږ به مستحق کسانو باندې دغه ډل کسان ستاسو ورته اشاره وکړو نو په دوه باندې به وشل کیږي او د معلومینو لپاره په ځانګړې توګه مونږ یو لک نمبر پلان کړی دي چې یو لک نمبر دي هغه به په ځینې توزیع شوی دي په ننګرهار کې خصوصا په مختلفو ولسوالیو کې توزیع شوی دی په لوګار کې خصوصا او د توزیع لړۍ شروع شوی ده هیلم داد په کابل کې په هرات کې په ننګرهار کې په لوګار کې او دغه نور شاوخوا ولایتونو کې مونږ وسو کولای دغه نمرې خونکو ته خصوصا په واکه ورکو تر څو غوډه وسو کولای دی او صرف ناڅخه تل دغه خونکو باندې دغه نمرې وشل کیږي د کی معیار څه دی څه ډول خونکو ته ویشي خونکو موږ ډیر زیات لرو څنګه یې زره په دې کې دوه معیارونه دي یو معیار د دې د څنګه تشخیص د مساقینو لرو یو معیار د ویش د نمرو ده د تشخیص د مساقینو په برخه کې لست مشخصا د اړوند ادارو ته موږ ته راځي لکه معرف وزارت خپل لستونه موږ ته آماده کوي هغه د کوم معیار څخه ځان سره لري نو دغه په رڼا کې به موږ ته لست را کوي نو بل پروسه د موږ داده چې موږ د یو قرکشي پروسې له لارې نه څنګه په شفافه توګه د ټولو حیاتانو او د رسنیو تر په حضور کې دا تر سره کیږي نو نمرې موږ مستقیمو ته ویشو نو دغه دوه میکانیزمونه د دې نمبر د ویش لپاره چې شفافیت موږ په ټوله معنا غونډه وړو چې په دې نمبرو پر ویش په برخه کې په نظر کې ونیول سي او لستونه په مشخصه توګه د اړوند خلکو ادارو نه مترسي کی دغه د زر نمبر چې ویشل کیږي فکر کوي دا کفایت کوي مناسب دي زر اپارټمنونه سمنګ ویشل د دای شروع ده پایل دی د غل لپاره ترسو د منګه منسوبین امنیتي او دفاعي منسوبین سره منګه ام په دنن په هیواد کې ام په سرحدي مسایلو کې د دخیل دی د هیواد د ساتنې په برخه کې د کار کې نو موږ دا لړۍ شروع کړې ده خو دغه مهمه ده چې موږ شپږ زره نور نمبر اپارټمنونه لرو چې دا به وشل کیږي دغه تر څنګ پر اتلون کې څلور کلونه کې موږ 200 زره کورونه په پلان کې لرو چې موږ جوړ کړو مستحقینو ته چې په کې یو برخه به دغه منسوبین هم په دې کې شامل کیږي نو دوی به وشل کیږي تر څو دغه ستونزه حل شي په ځین ولایتونو کې موږ دا سې اوریدو چې هغه خلک چې دوی ته نمبر ورکول کیږي اغه ته پورا اسناد نو ورکول کیږي دا اسناد نیمګړتیا وی لري باید ته مراحل شي د زینو زینونه بیا ځین چارواکي دغه اسناد اخلي په نیمایي بیا بیغه خپل ته مراحل کوي او دغه نورسته اغه ملکیت خپل کیږي دغه ډول اندېخني پر زیاتی دغه اسناد مکمل دي تاسو چې وشه د منګل طرفه کوم اسناد ورکول کیږي په پورا توګه اسناد ورکول کیږي صاحب د کور ته ورکول کیږي دغه عکس دغه نوم دغه ټول مشخصات په اسناد کې لیکل کیږي د یو شفافه پروسه لار نه د خلکو ته د حضور د نمائندگانو په حضور کې البته دان ورکول کیږي د کوم اسنونه تر اوسه موږ نه دلدلې خو کدا سه کوم اسنونه کې د شخصي خارګوټي کې بده مثلا او د روسي پښتنې په توګه د قضایی او عدلي ورګانونو د چلن څخه څومره راضي استه چې د غصبینو پر وړاندې کړي تاسو چغلي سونه ورته سپارلې دي نو موږ ورته سپارلې دي غ چلن چې ورسره شوي او سره کې څومره راضي استه یو د رضایت بستا او یو د اجراتو بستا زه فکر کوم د اجراتو په برخه کې د منګه د معلوماتو په اساس باندې څه باندې د 15000 دوسیو څېړلو کار پیل شوی د پاتو محکمو کې نو دا یو ښه اقدام د منګه ښه اقدام بولو او هیله هم تاسو دغه پروسه ګړندې کی تر څو هغه کسان چې غصب باندې تورن دي دوی باید خپل جزا ته ورسیږي او غصب به زما کې مګه بیرته سرداد کوو د حکومت ټولګټو پروژو لپاره تنه کار وخت ډیر زیاته مننه کوره باد خبرونه تر راغلی درنو دوستانو د خارج جوړونې وزارت ویان حشمت الله ناصری سره خبرونه کیو دا و د شمشاد او خلک د دیونه خبرونه تر بیا مو پاک الله مال خیچاري لاله دلمو مننه